سبين قران استا سرا مؤمنا دا سبين قران استا سرا مؤمنا دا دا قران بار دا غم لوزن دي دا غم اقراد دا غم لوزن دي دا قران جبار. بسم الله الرحمن الرحيم. د منار اسلامي راديو قدر مندو اوريدونکو السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. قدر مندو د قران كريم د جبارې پروگرام شروع کیدونکو د زغل احمد توحيدي وړاندې کوونکو الله رب العالمين دې زمونږ استاد سره فایده وړو ګرځي. سوره الجاثيه 15مه پاره آیات نمبر 14. ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا بني إسرائيل الكتاب والحكم والنبوة ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على العالمين. ديش بار سمو لسم لمبريات كي شدي تمثيل دا ما قبل دا پارا إن لك شدي مخاطب بینو دو قرآن تا آیات بینات ورکل او آخری نبی ور تراولی گلو، لیکن دوی مخالفتو کلو، نو اللہ تعالی با دوی لدو دوی مناسب جزا ورکوی. نو دارنگی بنی اسرائیلو تا آیات و نبوت و نعمتو نور کردی دی، آغوی هم سر دا علم نا اختلاف کردی و آغوی بانی دا اللہ عذاب راغلی و دوی بانی بمرازی. ولقد آتینا بنی اسرائیل، نو دادا ما قبل دا پار تمثیل شو، او یقینا نور کردی و من بنی اسرائیلو تا کتاب کتاب تورات والحکم او پوها دی دین. حکم نمراد چه دی علم و فهم دی کتاب اللہ دی، چه آغا پا اصل کی سنت حدیث دی انبیاو دی، والنبوتا او پیغمبری، ورزقناهم من الطیبات او ورکڑی و منگدوی تا دا پاک و خوراکونونا، وفضلناهم علی العالمین او غروال ورکڑی و منگدوی تا پتول و خلق و باندی. بینات من الامر مراد دین احکام دی حلال و حرام و شرایع دی دیو، یا پا دیکی شارد اخکار صفتونو حالاتو دو خاتم الانبیاء آخری پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تا چه دو دیب کتاب کی ذکر شو. وآتیناهم بینات من الامر او ورکڑے و منگ دویتا کارا حکمنا دی دین، فمختلفو الا من بعد ما جاءهم العلم، نو اختلافو نکر دوی مگر رست داغنا چراغ دوی تا علم، بغیم بینهم دو وجد زد کول نا پمینس پل کی، ان ربک یقضی بینهم یوم القیامت، یقینا ستا رب فیصلہ اکری پمیند دوی کی پورز دی قیامت، فیما کانو فیه اختلفون، پا حاغ سیس کی چی دوی پک اختلاف کوی. الامر مراد دین احکام دا حلال و حرام و شرع دو، پا دیکھ اشارت احکار صفتون و حالاتو دا آخری پیغمبر تا. ثم جعلناك على شريعة من الأمر، فديات كي دعوة سرد دا و هر كلا چه مخي ذكر شو چه بن اسرائيل والدين دا وجد بغي او دا اختلاف نبرباد کرده دي، او دا عوام مشران و حال هم ذكر کرده شو چه آغوي دروغ جنان دي او گنهگار دي. نو معلوم شو چه دا دغ دوار و دلو تابداري کول ندي جائس، نو دا وجد تالا مستقل شريعت در کرده شوه دي چه آغا قرآن و سنت دي، نو دا تابداري کول فرض دي. شريعت پا عام استلاكي حغلار تویلے کی چه پراخ نیغ آسان و مقصد ترسیدون کیوی، او پس سلاد شر کی آغا احکام و آمیر و نواحی حدود فرائض و غیرہ تویلے شی چه اللہ تعالی بندگانو تا در رسول پو واسطہ را لگیلی وی. او لفظ جعلنا که کی او فیده دادا چه شریعت پو وحی سر ثابتی گی، دویما فیده دادا چه دا نبی دا نبوت جن طول شریعت تی باغی بانت لل پکار دی. ثم جعلنا که علا شریعت من الامر، بیو گرز ولی تا پخکار لارا باند دننا، فتبعها متابع ذلك ودهغي، ولا تتبع اهواء الذين، ولا تتبع تابع دار مكوا اهواء الذين دخوشات دا كسانو لا يعلمون چنفيغي. ننسم دعلت لا تتبع اهواء دي، انهم يقينا دوي چدي لا يغنوا عنك من الله شيئا، نشل ريك ولستان دا عذاب دا الله نهسيز، وان الظالمين بعضهم اولياء بعض، او يقينا ظالمان بعض دوي ملگري دا بعض دي، والله ولي المتقين، او الله تعالى ملگري دا متقيان دي. لا يغنوا عنك دوي دو مطلب دي، يو دا شكه دوي تابداري كوي نو دا غي پو وجه سر دا الله رب العالمين دا عذاب په دنیا او آخرت کې نشي بچ کېدلی. دویم دا چې د دوی تابعداري د حق ثابتولو په باره کې تا ته هیڅ
فائدہ نشی در کولے یعنی د دوی احوا خواہشات دلیل د اثبات د حق نشی کیدلے بعضهم اولیاء او بعضی دوستان د بعضو دی مراد د ولایت او دوستینا تابعداری د کشرانو د مشرانو لره او مشابهت دی د یو بل سره په شرک او خرافاتو کې او د یو بل سره په باطل کې مدد کول دا مراد دی. شلم نمبر آیات دا ترغیب د قران تا او علت دی د فتبع هذا بارا هذا بصائر للناس هذا بصائر دا قران دلیل نرانا دی درنا دی هذا بصائر للناس دا قران دلیل نرانا دی للناس زړونو د خلقو لرا د خلقو د پاره د خلقو د زړونو رڼا ده پدې کې وهدا او هدایت دے و رحمت لقوم یوقنون او رحمت دے دا پار دا قوم چی یقین کون کی دی هذا دا قرآن چی دی بسوائرو دلیلن درنا دی لناس زرن دا خلق لرا و هدن او هدایت دے و رحمت نو رحمت دے لقوم یوقنون ها قوم لرا چی یقین لری او مقصد دا دے چی دی شریعت تابیداری دا واجب دا دا دے وجنا چی پاغی کی دا دری او صاف عالیه دی اوچت بصائر هدن او رحمت. اول کی قرآنی دلیلون تا اشاره دا با دویم کی دا قرآن دعوی و مقاصد تا اشاره دا او با دریم کی دی فیادی و سمری تا اشاره دا ام حسب الذین اشترحوا السیئات ایا گمان کبی آکسان چی کبی بدکاری ان نجعلهم کالذین آمنو دا چی گرزو منگا دوی لر پشان دا کسانو آمنو چی ایمان راوڑی دی و عمل الصالح او عملون اکڑی دی دو سنت موافق سواء محیاهم و مماتهم چه برابر دی جوند دوی او مرگ دوی سا اما یحکمون بعد ده ها فیصله چه دوی کوی پریاد که زجر اورد دی پا منکرین و دو شریعت بانی او دوی وای چه شریعت تا و غیر شریعت یو شده اللہ وی دست نده الذین اشترحوا السیئات یعنی شرک و کفر و بدعات و نور گناهونه کوی او دو شریعت نخلاف کوی حاصل داده چه کافران دا گمان کوي چې زمونږ او د مؤمنانو په ژوند او په مرګ کې هیڅ فرق نشته دا ګومان غلط دی بلکې ژوند د مؤمنانو په طاعت الله او د رسول باندې دی او ژوند د مشرکانو په معصیت او ګناهونو کې دی د مؤمنانو په زړونو کې اطمینان او تسلی ده او کافران همیشه پریشان دي او مرګ د مؤمنانو په زیر سره دی د ملائکو طرف نه ملائک ورته زیر ترازی او مرګ د کافرانو په ذلت او په رسوایۍ او په سختۍ سره دی دا هیڅ کلم نشکې دی ژوند او مرگ دواړه فرق لري او توپیر لري د مسلمانانو مؤمنانو د کافرانو سره وخلق الله السماوات والارض بالحق دا دوشتم نمبر آیات دی د دې نه تر اخره د سورته پورې دویم باب دی په دې کې نور آیات عقلی ذکر کوي او زجر دی په اتباع د هوا او په انکار د قیامت سره به زیر د تابعدارانو د شریعت ته او تخویف د تابعدارانو د هوا ته وخلق الله السماوات والارض او پیدا کړی دی الله تعالی اسمان او ځمکه بالحق د حق کار ولو دو پارا ولتجزا كل نفس بما كسبت وهم لا يظلمون او دې د پاره چې جزا ورکړي شي هر یو تن ته د هغه عمل چې کړی وي او په دې باندې به ظلم نشکې دي په دې دوشتم نمبر آیات کې دلیل اخلي دی او دارنګ دارت دی په مخ کې ګمان د کافرانو باندې چې مساوات دی د حال د کافر او د حال د مؤمن حاصل درت دا دی چې ایجاد دی عالم دلالت کوي په عدل او په انصاف باندې او هغه فرق کول دي په جزا د فریقینو کې دا خامخا فرق لري کافر او مسلمان مشرک او موحد فرأيت من اتخذ إلهه هواه آیا پوی ته په حال دا غچا چې جوړ کړی دی معبود خواهش په لرم واضله الله على علم وختم على سمعه وقلبه او بلال کړی دی دلر الله تعالی په علم باندې او مهر وهلې دی په غوږ دده او زړه دده وجعل على بصره غشاوة او اچولې دی په سترګو د هغه باندې پردي فمن يهديه من بعد الله نو څوک به هدایت ورکړي ده ته وروسته د بلال کولو د الله تعالی نه افلا تذکرون آیا نو نصیحت ناخلی دوی کادا چې نصیحت واخلي دا زجر دی اورد دی په مخ کې ګمان د کافرانو باندې د کافرانو حال سرنګ د مؤمنانو سره برابر کې دی شی او حال لا چې دوی د هوا نه الہ جوړ کړي د خپل خواهش نه معبود جوړ کړي او مهر زده گمراهان دي او د خواهش نه الہ جوړول معنا دا دي دوی د خپل نفس او خواهش پسې د روان دي او تابعداري کوي لکه څنګه چې د الله تابعداري پکار وي دغه دوه توجیه دی اوله توجیه دا ده چې الہ د خپل خواهش په تقاضا جو کړی دی د چا خواهش دی چې بت الہ ده د چا خواهش دی چې قبر الہ ده او د چا پیر الہ ده او د چا شیخ الہ ده او دلیل وسر نشته او حال داشي
الہ صرف اللہ تعالی دے چداغ پولوہیت بانے کار آیات او دلیل نشتر دے دویم توجیدا دا چہ دا ہوا خواہش دا نفس دا سی تابیداری کوی لک چھ دے الہ تابیداری کی یعنی پخپل خواہش بانے حلال و حرام جوڑوی جائز او ناجائز جوڑوی پاگے پس روانوی وقالو ما ہی الا حیاتنا الدنیا او دیوائی ندے دا جون مگر جون زمون نزدی نموت و نحیا مڑکی گو جون دکی گو وما یهلکنا الا الدهر او نمڑکوی منگ لرا مگر زمانا وما لهم بذالک من علم او نشت دوی لرا پدیبانی اس دلیل انہم ندوی الا یظنون مگر گمانون کوی دا زجر دے پا انکار دے قیامت سرا وما یهلکنا الا الدهر دارد دے پا عقیدہ دا بازی عرب جاہلانو چھ داغوی عقیدہ داوا چھ حوادث تکالیف او مرک دا دے فائل دهر دے زمانا او دے دیو جن دوی با مصیبت پا وقت کی دهر تا ناکار الفاظ وی یا خیبته الدهر او حدیث صحیح کی وارد دی چلا تصب الدهر نسبت دا مصیبتون را وصل الدهر تا مکوی فإن الله هو الدهر قرطبی ویلی چھ سید آدھا چھ دهر دا اللہ تعالی نم ندے بلکہ پا دی حدیث کی معنی وصفی مراد دا یعنی فاعل و متصرف دا دی دهر اللہ دے دینا معلوم شو چھ سوک دا باز حوادث نسبت زمانی تکوی یا دا طول حوادث دا طول کافر دی او دی تا دهریان ہم ویلے کی پنجشتم نمبر آیات دا زجر دے پا انکار دا آیاتون دا باز باد الموسرا او طلب دا سی دلیل دے چھ آغا پا حقت کی دلیل ندے وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا بَيِّنَاتٍ او کله چې لوستلی کېږي په دوی باندې آیاتونه زموږ ښکاره ما کان حجتهم نوی دلیل د دوی الا ان قالوا اتو مگر دا چې وایي راولی بآبائنا مشران زموږ ان کنتم صادقین که تاسو رښتینی ما کان حجتهم د دوی بیا بله بانه او عذر او حجت نه مگر دا چې دوی وایي الا ان قالوا اتو بآبائنا مگر دا خبر دوی کی چراوڑی منگتا مشران زمان ان کنتم صادقین کچیتا سرشتینی قل اللہ یحییکم ثم یمیتکم ثم یجمعکم الی یوم القیامة تو اے اللہ تعالی تاسو جوند کوي بیا به مړ کوي ثم یجمعکم الى یوم القیامت بیا به جمع کوي تاسو ورځ د قیامت تا لارې به فيه چې شک نشته باغی کی ولکن اکثر الناس لا يعلمون لیکن ډیر خلق په هن لري او باغی کې پوی نه وی گویا کی پنځشتم لمبرات کی زجر په انکار د آیاتونو د باس بعد الموسره او طلب د داسې دلیل چې هغه په حقیقت کې دلیل نه دی نو شپږشتم لمبرات چې دا جواب دے دا ہاگوی دا شبہی او اشارہ دا چکم ذات چیستا سو پاول حیات بانے قادر دی نو پا دوبارہ جوند خو ضرور قادر او دارنگی قدرت والا دی وشتم لمبرات دا ہم دلیل اخلی دے توحید او دا باز بعد الموت دا پارا وللہ ملک السماوات والارض او خاص اللہ تعالی لرد ابا شاہد اسمان نو دزمکی ویوم تقوم الساعت یوم اذن یخسر المبتلون ویوم تقوم الساعت او پا غورس چی قائم شی قیامت یوم اذن یخسر المبتلون پا دا غورس بتاوان خارشی دا باطل پرست خلکو و ترا کل امت جاثیہ بے یوم تقوم الساعت دا دین النوی مقصد شروع شو چاگت تخویف اخروی دی یخسر خسران پاسل کی په دنیا کې دی لیکن خکارا کې دی لی په آخرت کې دی او وجه د خسران دادا چې دوی خپل حیات او عقل او صحت او فراغ چو پشان در رأس المال خرچ کرے دے او زان استڑے کرے دے پدے ارادے سرا چھ مونگ تا گٹا حاصل شی لیکن قیامت پورت بدوی تا شرمندگی ذلت او عذابون حاصل شی او دے تا نہایت خسران و تاوان ملے کی اتیشتم نمبر آیات دا ہم تخویف اخروی دے و ترا کل امت او تبوینی ہر امت جافیتا جمک لے شوے کل امت تدعا ہر امت برابر لے شی الہ کتابها کتاب پلتا علی امت تجزون ما کنتم تعملون نن رز بدل در کی دیش تاستا دا حق عمل نشتاسو کول هذا کتابنا ينطق علیکم بالحق دا کتاب زمونگ دے خبری بکوی پتا سبانی پا حق سرا انا کننا نستنسخ ما کنتم تعملون یقیناً مونگ لکل پا ملائکو بانی حق عمل نشتاسو کول دا نهشتم لمبر آیات دا قول دا ملائکو یاد اللہ تعالی دے او ینتی خو یعنی ها کتاب با پخپل شہادت ورکنی پا دلیل دا آیات نمبر یوشتم دا سورت حامیم سجدی یادا چو دوی او گوری او دوی عملون پا کلی کلی شیوی نو دا سشوا گویا که ها کتاب ناطق شو لکا سورت مومنون او سورت کهف دا آیاتون نمالی میگی وش پیتم نمبر آیات دا سورت مومنون ناو
دارنگی د سورت کاف نه سلوختم لمبر آیات نا نستنسخو پسی غد استفعال سرا د دې مقصد بیدا دی یعنی الله تعالی امر کوو ملائکو ته د لیکلو د هغه عمل نامې کوم چې اوس دغه انسانان قیمت کې بیا ګوري لکه سورت قاف اتلس کې او سورت انفطار یولس آیات کې را دي فاما الذین آمنوا وعملوا الصالحات دیرشم نمبر او دارنگ یو دیرشم نمبر آیات دا زیر عمرات دا رحمت نا جنت تے ہر کلا چے دا باطل پرست خلق و خسران ذکر کرلو دا آغی مقابلہ کے دا مومنان و فوز مبین ذکر کلیشو او پا دویم آیات کی تخویف تے او ذکر دا اسباب دا عذاب تے فاما اللذین آمنو نوحا کسان چی ایمان راوڑے دے و عمل صالحات او عملنی دا سنتو برابر کری دی فیدخلهم ربهم فی رحمتی نو داخل بکری دوی لرب دو دے پا خاص رحمت خپل کے ذالک هو الفوز المبین دا کامیابی خکارا دا و اما الذین کفرو او آکسان چو کفر کرے دے نو ابوی لیشی افلم تکن آیاتی آیا نوی تاسو چی آیاتو نظما اللہ وی تطلا علیکم لستلے کی دل پتاسو بانی فستکبرتم نلوی کول تاسو و کنتم قوما مجرمین اوی تاسو قوم جرم کون کی دو دش لمبر آیات دا درم سبب دا عذاب دی یعنی انکار کول دا باس بعد الموت نا و اذا خیلا او کل بچو ویلے شل ان وعد اللہ حق یقینا وعدد اللہ تعالی حق دا والساعت او قیامت چلی لا ریب فیا حس چک نشتا پا آئی کی قلتم تاسو بویلی ما ندری مونږ نه پوهیږو مساعه چې قیامت څه دی ما ندري ان نظن الا ظنا ګمان نه کوو مونږ مګر ګمان معمولي وما نحن بمستيقنين او نه یو مونږ یقین کوونکي قلتم ما ندري دا اقرار دی په لوی جهل خپل سره ځکه چې نفي د ما ندري چې دی هغه په هغه ځای کې چې دا درایت نه اغستلی شوی په هغه ځای کې استعمالیږي چې د سر اسباب د علم وینه چې یو سړی ځان پوهیږي حال دا چې اسباب شته ان نظن الا ظن مونږ ګمان نه کوو مګر معمولي ګمان دا به دې خلک ویلي الا ظنن مانا ظنن حقیره مګر ګمان سپک او لږ ګمان دویمه توجیه په دې کې دا ده نه یو مونږ مګر ګمان کوونکي وایو چې ګمان کوو صرف د ګمان والا خلک یو وبدا لهم سیئات ما عملوا او خکاره بشی دوی تا ناکار عقوبتون دا عملون دو دی وحاق بهم ما کانو بهی استهزئون او راگیر بکری دوی لرا ها غسیس چی دوی پاغی پوری ٹوخی کولی دا هم تخویف کی داخل لی بے مخیات کی فیدہ داو چی منکرین دی قیامت دو ڈلی دی یو ڈل ها غوا چاگوی دی قیامت نصری انکار کو دا غوی ذکری سلی رشیات کی کڑے و آغتیر شو دوی مڈل ها غوا چهار کلا دلیلون واری دل دباس بعد الموت نو پا شک کی پریوتل پا دی آیات کی دا خلق مراد دی یستهزئون معلوم شو چو دی ویل ان نظن الا ظنن دا شک پا طور بانی نو بلکی دا دی استهزا پا طور بانی شک نو بلی خبر کی قرآن و سنت دا حق دین دی و قیمت شتا لیکن کل کل دی استهزا دا وجن بعد خلق دیس خبر کی دا دی وجن دوی چلی دا عام منکرون نم بیدیر ناکار دی و حاق بهم ما کانو بهی یستهزئون او راگیر بکری دوی لرا ها غسیز چو دوی پاغی پوری ٹوخی کولی وقیل اليوم ننساکم او بویلشی چنن پریگدو منگ تاسو لرا کما نسیتم لکا چپری خودلی او تاسو لقاء یومکم هادا ملاقات دور جستاسو چدادا ومأواکم النارو او زید وسیدو لستاسو ورده وما لکم من ناصرین او نشت تاسو لرا حس مددگار دا آیاتم داخل لے پا تخویف کی وما لکم من ناصرین اس مددگارم تاست بار نہیں ذالکم بیانکم متخذتم آیات اللہ حضوا دا سببون ذکر کوی دا پار دا ما قبل یو سبب استحضا پا آیاتونو دا اللہ عز و جل چدا وحی دا او پا دیگی بے وحیاو دارنگی عقلیا آیاتونو طول شامل دی کم چی بدی صورت کے ذکر شل دو ایم غفلت پا سبب دا حرس و محبت دا دنیا چې د هغې د وجې نه قیامت دې خلکو هېر کړی دی قیامت یې پریښی دی چې قیامت دپاره تیاری وکړي ذالکم بانکم اتخذتم آیات الله هزوا
دا دی وجنه چې نیولې او تاسو آیاتونه د الله تعالی ټوکی وغرتکم الحیات الدنیا او دوک کړی وی تاسو ژوندونه وی فالیوم لا یخرجون منها نونن بنشی وستری کېدلې دوی دورنه فالیوم پس نن رسیده لا یخرجون منها دوی بنشی وستری کېدلې دورنه ولا هم یستعتبون او نه بدوی توبه قبول کړی شي یستعتبون د عتاب نه ماخوذ او مراد نه ازاله د عتاب ده چې الله عز وجل ایسته بس عذر دوی قبول کړي او هغه عتاب ته نه لري کی یا د عتبانه ماخوذ دی رجوع کول یعنی طلب د توبې دا به تینه نشي کېدلی چې بس توبه وباسي او قبوله وشي. دا دوه آیاتونه وروستني چې دا هم دلیلونه اخلي دي سره دعوې توحید نه او دارنګې دا تفریح ده په مضمون د ټول صورت باندې یعنی الله تعالی چې دی په آیات وحیه او عقلیه او سره شریعت واضح کړی دی نو د الله تعالی حمد واجب دی په مخلوق باندې. فلله الحمد رب السماوات ورب الارض نو خاص الله تعالی لرا ستاینه د خدای توب ده خاص الله تعالی لرا الحمد ستاینه د اولوهیت دی چې الله اله دی معبود دی رب السماوات ورب الارض رب د اسمانو رب د ځمکې دی رب العالمین رب د ټولو عالمینو دی ټول مخلوق او د عالم رب دی وله الکبریاء او خاص هغه لرا لوی ده فی السماوات والارض په اسمانونو ځمکه کې وهو العزيز الحكيم وخاص هغه زورور او حکمتونو والا دی وله الكبرياء په دې سره وهم شرکت دفع کوي چې الله تعالی سره په حمد کې څوک شریک نشي کېدلی ځکه چې کبریا په الله تعالی پورې خاص ده یعنی عظمت جلال بقا سلطان دا ټول په الله تعالی پورې خاص دی نو بل څوک د هغه سره په حمد او صفاتو کې شریک نشي کېدلی او رد دی په آسابانې چې هغه د کبر او د لوی دعوه کوي نه نه حدیث کې راځي نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چې الله فرمائی الکبریاء ردائی نو کبر د الله عز و جل سره خای مخلوق چې د عاجز شی د سره کبر نه وکړ د دې وجه نه د تزلل د اسباب نه او د غرزیدل د اسباب نه چې انسان ذلیل کیږي او غرزیږي او د دین نه او د حق نه محرومیږي یو سبب کبر او لوی ده د دې نه ځان ساتل پکار دی الله عز و جل موږ تاسو د کبر نه ساتي د لوی نه او د نور نه وړو اعمال نه د دنیا د محبت نه دارنګ د غیر الله د محبت نه د شرک نه او د کفر نه او الله عز وجل دې زموږ استاد زړه صفا کې چې واجب د الله مینا محبت پکې پروت وي همدا وجه ده چې دا د زړه مثال چې دی دا د هاوس په شان دی او دن کړه دې غاړي صفا شي من صفا او ساتل شي نو فایده من دن جن جوړیږي او فایده بل چاله ورزي خلا پکې انسان چې کړه د الله مینا پکې وي نو دا بس فایده من زړه دی په دې زړه کې او دې انسان اغه غلط تصورات نه تیریږي غلط فکرونه غلط سوچونه او د غیر الله مین او محبت ګندګیان به پکې نه یوازې د الله مین او پکې پرته ای هر چا د بده خیر اراده کیږي او کله چې دا زړه خراب شو ناولې شو نو دا د ناولې دن پشان دی به دلته چې به بیکار بیکار شان راځي نو به د الله دشمنی پکې پیدا کیږي د الله د پیغمبر دشمنی او د الله د دوستانو سره دشمنی همدا وجه چې قبر نه ځان ساتل پکار دی او په ځان کې عاجزي پیدا کول پکار دی الله عز وجل دې موږ تاسو توفیق راکړي چې موږ ټول دین باندې عمل وکړو سورۃ الجاثیہ د الله عز وجل په عون باندې ختم شو د بیا لپاره چې زه ګل احمد توحیدی د بل سورۃ شروع کول لپاره استاد دران شو پرده حاضرېږم په الله مسپار السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ سبن قران استا سلام مومنا دا سبن قران استا سلام مومنا دا دا غم اقرار دا غم لوزن دي دا غم اقرار دا غم لوزن دي دا قران جبار سمر دي عزاز دي سن قانون دا زل جلال يتا سمر دي عزاز دي سن قانون دا زل جلال يتا ستا پا بارکت رک تور تا منا دي ستا پا بارکت رک تور تا منا دي دا غم اقرار دي دا غم لوزن دي دا قرآن دا غم اقرار دي دا غم لوزن